Bag băgăi duș. Dar Era seama că zăbărdat. Ate matlab da de ce ghoar băi ca ta bă khama la șkăle soar bă de o la Guys, gămân șkăle double tap bar this bă. stay tool. Double tap this stay Bar tool. bar. Start double tap Push. sumra ko. زما غا خوشال زرا شو که 2000 شو پته نه لګي یا لا کا سکرین وټه کوي دا الله بندگانو گئی دا دبل چل ټیم دا زما بندگانو اوخه یا چوي دا بنا ملیون نه تاسو را کو شوي په شل زرا په په ډیر زرا ولګي دا الله بندگانو لایف شیر کوي ډبل ټیپ وکي یار آی ډی می باجا شوی یو یو دوی ټیم را سا وکي کني بل جوړو مدا بلا کوم دا آی ډی کوي ما ته خې جوون 50 منټو کې آی ډی دې څنګه باجا شوی پاته نشته چې چل پی شوه ده پل ورتی تختی تینکیو غم جنه و پاسه ار دانس و کبتا ده بفالفرز دوم را زیاد کی نی دوم را زیاد دانس و کپاسا یادا خدای نیک بخت ده تک تاک پل ورت تا نخیم پل ریال پل ور را نتختی ما سره زمان بلی ایدی کی دیوت و کتا گور چی تا تا فالور را نلو نبیا گورا تز ما خبره نمانه زو تا سر بیٹو کمی خبری ری تا تا کمی خبری دیو منه مرکشی ای والله چې دې زما هر یو خبره منلې دا حقیقت زه تاسو ته مخامخ وایم نه خپه شوې رانه نه دغه شوې زم ته کله کله خپه شوم خو زه دا د کنه چې د بل لاس کې چا مرغه لکه یو مړ مړ مړز دی مرغه مرغه دی چا ونیو کنه زه بیا هغې کې ګوتې نه وم ما کې دا چل شته خبره پته ده تشته په خدای یقین و که دا سندل نه ده دا چې ما دله راښکلی نه وی کنه نو د دې په دې شي به دا ږیره ولاړه وی د کواټ ته ده په ځاني دا د دې کواټ ده په خدای یقین وکړه چې دا دله ما داسې کړی وی کنه چې دوی ځان ته څه ویلی کنه دا مانه ځان یې نه شو خلاصه والله چې منځ کې زما یو بل کس رالی بس ما ویل بای بای ته لاړه په خدای یقین وکړه ما کې ده ابل کسو کو نه نه ما نه عالم ده چا خو بل مې مرګره امانس کې رالې بس ما وتل بای بای زه دنه لاړه ګنی قسم ده کدی ما نه ځان خلاص کړو په کلی نه کنه چې په یو ځای را نه ځان خلاص کړو دا به بیا په بل څه ولاړه په ایمان خو بس دادا چی امرګره مې خپه کېدو مال بای بای زه دنه لاړه نه نه پوره وختي هغه بلې زما نامه پر کړتی دوه کې اخیستله وختي هغه دغه ده بی بی ډول ده که چیشه د خین سر ده هسې کوسۍ ده پوه شوې زما نامه په بروټ کې په ما باندې پلور جوړول ما پسې کنځله وینا کوله زما نامه اخیستله پوه شولې هغې ته مې وویل غلې شه ویل دې پلانۍ څه داسې چل کړی ما ویل چې غلې شه هغې نه زما دوه درې میاشتې وشوې چې ته قلار شوی او که قلار ته بیا دې ورته ورواچوله خوله نو بیا زه دغه نه مو بیا به دوانه راکاګم ځان څه بیا به تاسو ته څه کومه ده بلم بی بی ډول ده که څه د خر کوتک دی دا دلته سعودي عرب کې ده مال چې قسم ده زه تاسو دوانه به و جوړم چې و مې نه جوړولای نو مال زه به د هندو پاچا یم بالا دلته دا بی بی ډول ما ته یو پیر رااله لایب ما ته یو ویل ویلې هغه ده ویل ابلې جنۍ ته شیطانی کول هغه اوسه ګیسټ کې ناسته وه شکیلیاس او وی شکیلیاس هغه شیطانی ورته کوله جنۍ ما سه اوس نوې نوې راغلې ګپټر هم ده هغه ګپ هم راسه لګوي ښه پرې ګپ راسه لګ هغې ته شیطانی کوله هغې ته ما ګپټنګ وکړو پوه شولې دا و چې زما بروډ کې ما ته دې ګپټنګ والی ونه کړو بس هغې باندې په دې دغه کې تا واچو دا لیندې لاس کې کې پوه شوې بس یار هغه چې دا خبره وکړه لا پوه شولې بس زره ووته لا ما او ته څه ونه ویل بیا ویل چې دا سندل څه داسې یو سندل څه مال چې ګوره سندل ما پرې قسم ده چې دې ظلم ځان ته په قار کړم چې دوانه راکاږم مانځ ته هغه څنګه چل دی هغه ولې په څه شي باندې هغه شوی وه یو پیره سندل ته ما ګفټنګ وکړو چې سندل ته مې ګفټنګ وکړو زه راله ما خپل لایف مې چالو کړو چې یا دغړ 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 دا راله ماله راوختله او تو کیسا ہے مال چی ٹھیک ہے پوش والے او زما خو هغه ټیم کې غټ غټ تختو نو ما ته وای چې اسمه عورت کو نه ځانې ادو چې اسمه عورت کو نه مرد کو نه مال چلو چې کرےګا مې تمہارا چیز چیک کرےګا تو عورت ہے تو میرا لن چیک کرو مې مردو کنا مردو
بس هغه ویډیو چا کړی و په میلیونو کې ګډه شوې ده او ویډیو مې نیوز اخستی هغه په هغې باندې هغه وه چې ګنې ما نه دې ویډیو کړی ما زه په خپل ځان نه ویډیو نه شم کوی نو تا نه به زه څه ویډیو وکړم زکا نه اوس خو لږه تاو شه کنه ته تاو شه زه ګانه درته لګوم پاسه پاسه ګانه نه بیخي پیوز دیواله خدای دې تبا کړه چې تبا شي څه چل ده بنې شوی پتا سوی بیخي غل غل شوی غلی خو نه یم یار ابله خور دې ته چالاکه ده تا نه اوس هغه چالاکه شوله ابله ورځې مې بروډ کې کتل ته 200 کسان ناست و پته نشته چې لس زره که څومره ګفټنګ ورته وشو تا نه چالاکه ده ته خو څه خور پړه که زه اوس بېوقوفه شوم هغه چالاکه شو پس نه نه بېوقوفه خو نه ځان پرې دا مړې ګپ لګو سړی د څه ګپ لګو تا څه ویلې چې ما ویډیو ته ټویټ وکړه کمې ویډیو تاسو مراد دړګاو ټولا کې بچا ته ټولا څنګه ډیره ناکه ډیره دا ښه دا جینۍ بیخي داسې شوه که نه مړه مړه شوله زه ټیک یم ته پاسه ډانس وکړه زه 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 یم ته ډانس وکړه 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 ټیک به شم نو ته ډانس نه کې راشه که ته ودېږې ډانس را باندې بې ته پوزه ته دې دا خلکو ته ووایه ته دا ګیم وګټه د تا کوم یې ته پنیشمنټ راکړه زه یې د تا کوم زه پنیشمنټ درکړم که ما غوښتله قسم دی په دا کوټې کې به دې ګډه کړم که اوس مې چاته شیر کړو سکرین وټکوئ زړګه که نه ټکوئ که نه نو بیا ښه خیر سخته خرابه شوې ولې زیل کې کم زیل زیل څنګه اوښکې چې سړی تي وی نه زندګۍ نه د زړه مور یو منټ صبر نه خو داسې خبره نه ده نو څله ته هغه مخکې ډېر ښایسته بروټ کو اوس دې پته نشته چې چل ماسادیه ولی الله پرېږده ولی الله خو چې یو پېره ګپ کې راشي بیا خو هغه دغه ته که ولی الله له ورخېږي ولی الله له دې ور وخېږو ته مړې دلته هغه څه دی ولی الله خو شته شته خو سادیې سره ناست دی چا سم نه دی ناست ګوره چې را وخېږي ناست دی که نه دا زمونږ دوست دی دوست سادیه سره ناست دی سادیه ناست دی خو ګیم خوصه نه کوي خپلې ګرل فرینډ سره ناست دی هغه ګرل فرینډ نشته د خدای نیکبخت یا په ګرل فرینډو څه کوي یا خو داسې ځای کې پاتې کېږي چې ټولې ګرل فرینډ ګرل فرینډ دي روچت مې کړو څوک دی روچت کو ولی انا راځي هغه غلطه لګیا ده ګیم کوي خزا پلی کا او کن ها دا سی ڈاریک نرازی ها اس نرازی اغا پا خپل سور را ها ما تا پا خپل را کان سر نرازی کما تو اس یوازی لائب ریگلی و بیا ما سر رات لو یا دا انزام پا والی اولا ملگا خدای دی پسر دی سابون وام اغا ما تا قسم دا تخورم اغا پسی وسا پوری زنی مرغلی اغا ما لکل کل پا خپل رازی پا خپل را شیر کی گیم پا ایمان خو چې مصروفه یو انسان مصروفه یې بیا پکې زه کار نه لرم
کني زما خپوخ مرګره ده دا غټیم نمنګ پیجا نيز باريان سره لای پراتللم ما سبه ډېر خب ډېر قصيره تکولي هغه د هر چا سره ازیا جنکو مينکو نه هغه هغه کې تکبر نشته زما په دې خو خوخته کنه غرور تکبر در شپ کې نشته هر څه د خود غرور تکبر پکې نشته دا تاسو ستې چې کله کېلا شي بیا شکیلې در یاد شي مننه وعلیکم السلام ولی الله کې دا شته چې هغه کې غرور تکبر دا شي نه نشته ګایز ډبل ټیپ دې سکي ټول خو خلکو ته ډیر بد بد کنځلې کوي یار جنکو ته ملکانو ته نو کوي وته نر بچی دی کنه پلارې نر دی ولې ورځي بیا هم پسې دا جنکۍ مړې کېږي چې کنځلې وته کوي نو بیا هم پسې دا جنکۍ مړې کېږي هر یوه جنۍ ورځي ته سې دا که نه ده ته اوس ورځې که نه زه تا ته کنځل نه کوم یوه خبره درته وکړم وای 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 چغې وې کنځلې نه کوي خو هغه هغه بل شانتې وایي مار پرېږدم او مار پرېږدم دا پرېږدم هغه دا شیز وکړم ستا په ما سوړه خو مار نه نه لوځي که نه خدای دې غر کاکا پوهېږي ګایز ډبل لالو تریپل دی ګایز تریپل دی سلام ټولو ته سلام نه والله چې نر سړی دی صفا خبره صحیح نر سړی تکبر پکې نشته کم سړی کې چې تکبر نه چې کافره مې زما خوښې صفا خبره صحیح ولی الله کې تکبر نشته غرور پکې نشته دا دوه درې کسان راشي لږ سپورټ زیات شي مطلب هغه غرور لکه اوس جیری دی جیری دی که څه د غین سر دی تکبر غرور ځان څه جنکۍ او ولی الله کې دا شته چې دا ما نه جنۍ سره لیدله چې ویډیوګانې کړي نه ما دا لیدلې چې په ځان یې په چا پالو کړی چې ما پالو کوي نه تکبر کړی هغه څه هر یو انسان ورختلی داسې ایډو والا اوسه ما کتلی چې هغو ټول شل زره پالور دي دته سه د د راخېجولي لا تکبر پکې نه چې کوم سړی کې تکبر نه وي که نه چې کافره مې زما خوښ دی چې کوم سړی غرور کوي تکبر کوي یو ګل بل ډول یو ګل بل یاقوت ګل روله ګل روله زر کو نوید ناستې چې ډبل کې پلی وکړي وعلیکم سلام ټولو ته سلام یاقوت ډبل روله یا لکه ما ته خو هم تریپل کولاو کو خو تریپل کې تریپل کوي ګورې ښه اوهو میسم کړو یار چی شی مس کو ډبل مس شو تریپل اخو لاړې دې خو رالې نو بیا به ګورې مننه بی کې بی پی کې بی کې مننه پی کې او درې زره او تپلې کا زړګا یو غټ گفت پکې رول چې دا شیوین کما مننه پی کې الا تریپل دې کنه یا لکه تریپل خود نه لاړې باجا تا ته اوپن شو ما ته اوپن ده خو تریپل ما ته خو چې دوه سوه ګلونه مې خلک یې راته ولي خو راته ډبل کې نه ولي یار دا څه چل پې شوی زړه مې مات دی ولې دې زړه مات دی ولې چا سره یارانه کړې وه که څه دلته یو هلک دی وایي زړه مې مات دی